دا یو نه دی چې اووم کال پکې بدل شو، دا یو نه دی چې اووم کال دا پکې یو نه بدل دی چې شو. اووم کال پکې بدل شو، نه ارمان او نه محال پکې بدل شو. هاي هاي بیت چې دا ځل مینه نه بخنه رانه غواړي، دا ځل مینه دا نه، ځل مینه نه بخنه رانه غواړي، سترګې هغه دي خو سوال پکې بدل شو. وا وا ډیر ښه دی. هغه جنگ لا هم روان دی په دې خاوره، هغه جنگ لا هم روان دی په دې خاوره، مگر دومره ده چې سیال پکې بدل شو. وای تیر کال ویره مگر ساګ د غربت حد دی. څنګه څنګه؟ تیر کال ویره مگر ساګ د غربت حد دی، توپیر نشته خو جنجال پکې بدل شو. توپیر نشته جنجال پکې بدل شو. او هغه شوخ شاعرۍ پکې سر وخوړ، هغه شوخ شاعرۍ پکې سر وخوړ، ستا معصومه پورا خیال پکې بدل شو. واه واه ستا معصومه پورا خیال پکې بدل شو.